سلامونه وخت مو په خیر دا شمشاد دی او تاسو د 2 بجو خبری ټولګه ګوري په دې خبری ټولګه کې د هواد سیمیو نړۍ مهم مسایل لرو پهلې په مهمه سرټکو اقتصاد او سوداګری مهم موضوعات افغان او ایرانی چارواکو په تهران کې د اړیکو په پراختیا بحثونه کړي کوشش ده د سیمې له هیوادو سره خصوصا ګاونډي هیوادو سره اړیکې خېوي پر افغان خاوره تیری کوونکو ته به سخت ځواب ورکړي ننګرهار کې له پوځي زده کړو سلګونه سرحدي ځواکونه فارغ شول دوی به د خپل خاورې د یو موټی خاورې نه هم دفاع کوي تر اوس وخت پرې درڅو کې دوی کې سا چلیږي او یو څاڅکی وینمي دوی به له خپل خاورې نه دفاع کوي تیرو جګړو ترې ټول شتمنۍ اخیستې کندوز کې ومور له خپلو ماشومانو سره په لږ او سړه هوا کې ژوند کوي بس کور نه خراب سو خلک شهیدان سو در بدر سو خلک اواره سو ټول اره خواته تیت پارک شو او په قزاقستان کې 160 لاریونوال وژل شوی او 15000 نور نیول شوی دي خراغلاس و سمبش پر خبرونه از هیواد مالیم. کابل او تهران د اړیکو پیاوړتیا او پراختیا پر سر خبری پیل کړی دي د بهرنیو چارو سرپرست وزیر امیر خان متقی ایران ته تللی او هلته یې د سوداګرۍ کډوالو او سیاسي اړیکو پر سر له ایراني چارواکو سره خبرې کړي دا سفر د قطر راتلونکي ناستې ته لابي کول یادیږي چې د امریکا روسیې هند المان او ایران ترمنځ جوړیږي د بهرنیو چارو سرپرست وزیر ایران ته په لومړني سفر وتلی دی امیر خان متقی د ایران په رسمي بلنه د یو پلاوي په مشرۍ تهران کې له ایراني چارواکو سره خبرې پیل کړې دي اسلامي امارت وایي د دوه اړخیزو سیاسي اړیکو سربیره به دواړه لوري په کډوالۍ او سوداګریزو اړیکو هم خبرې وکړي موږ کوشش دا د سیمې له هیوادو سره خصوصا ګاونډیو هیوادو سره اړیکې ښې وي او اختلافونه نه وي او د هیوادونو او د حکومتونو او د ولسونو یو بل ته ګټه ورسېږي او د سیمې هیوادونه د پاره افغانستان د اتصال وزیر آسیا د جنوبي آسیا او د مرکزي آسیا ترمنځ همدارنګه ایران هم کولای شي چې د افغانستان له لارې ازبکستان او تاجکستان ته نورو هیوادو ته د ترانزیت په شکل باندې استفاده وکړي د طالبانو له وخت رسیدو سره ایران ته د افغان کډوالو شمیر هم زیات شوی دی ایران ته د طالبانو د پلاوي له سفر سره داسې راپورونه هم ورکړل شوي چې ښاغلی امیر خان متقی به د شمالي ټلوالۍ له یو شمېر غړو سره وګوري خو طالبانو دا ډول راپورونه په چورلټ ډول رد کړل نه خیر د سفر عمده هغه محوري موضوعات به هلته تجارت ترانزیت په هغه هیواد کې د مهاجرینو ستونزې او په عین زمان کې د پولې په اوږدو کې ځینې وخت کوم برخوردونه سکله احيانا رامنځته کېږي په محلي کچه د هغو د جلوګیري لپاره او په عمده کې په ټول کې د دواړو هیوادونو ترمنځ د سیاسي روابطو د تقویې او پراختیا په برخه کې بحثونه دي د طالبانو او ایران ترمنځ اړیکې له پخوا سره په توپیر کې ښکاري دا اړیکې هغه وخت لا زیاتې وخورې دي چې طالبانو د ایران او افغانستان په پوله کې د ایراني پوله ساتو ځواکونو سره نښته وکړه د امریکایانو پښتون کې ایران د طالبانو د دریز ننګه کابل خو اوس په یو ډول د شمالي ټلوالي غیر مستقیم لاټړ کوي ورته محل راپورونه وایي چې د مقاومت په نوم د یوې جبهې مشر احمد مسعود هم ایران ته تللی خو تر اوسه نه ده څرګنده چې احمد مسعود ایران ته د کوم هدف لپاره وربلل شوی دی کارپوهان له ګاونډیو سره د اړیکو پر پراختیا ټینګار کوي او له اسلامي امارت غواړي چې شته ستونزې دې د خبرو له لارې حل کړي با خارج شدن ابرقدرت امریکا از افغانستان نقش جغرافیه یعنی منطقه بیشتر میشه در آینده افغانستان و حکیمانه خواهد بود که افغانستان روابط متقابل احسانمندانه با تمام همسایگانش داشته باشه تهران له کابل نه د تللی پلاوی هرکلی کړی دی په ځینو هغو رسنیو کې چې ایران ته منسوبی دي راغلی چې ایران کې طالبانو ته افغان سفارت پرانستل شوی دی تاکل شوی امیر خان متقی له ایران وروسته قطر ته لاړ شي او په هغې غونډه کې چې د ایران په ګډون روسیه چین هند امریکا او آلمان هم پکې ګډون کوي برخه واخلي
خو اساسي هدف دا ده چې دوی تونی چې ایران سره خپلې اړیکې جوړې کړي او هغه نه هیله وکړي چې افغانستان په راتلونکي کې په رسمیت وپېژني، ځکه ایران هم خصوصا سفیر د ایران په افغانستان کې د افغانستان د حکومت راتلونکي په اړه ماته خپل نظریات ورکړه ده. او دا څنګه چې په قطر کې راتلونکي کې غونډه کوي چې هلته د روسیې او د امریکا او هند او آلمان او ترکیې او قطر ته څنګه ایران هم غوښتل شوی ده کدای شي هغه سره نوسازه غونډه هم وي. نو مخکې له مخکې د پلاوی وزارت خارجه د افغانستان تهران تل ساته دوی سره اړیکې جوړې کړي او لابي وکړي. طالبان باور لري چې ایران ته سفر به ښې پایلې ولري. له دې وړاندې د بهرنیو چارو وزیر پاکستان ته رسمي سفر کړی و او اوس خبرې له ایران سره پیل شوې دي. قزاقستان کې روان تاوتریخوالي دوام پر افغانستان هم منفي اغېز کولای شي. قزاقستان د موقعیت له مخې د مرکزي آسیا یو مهم هیواد دی چې روان اضطراري وضعیت افغانستان ته هم زیان رسولی شي. دغه هیواد کې تازه لوړ پوړي چارواکي د لاریونونو تر شا د لاس درلودلو په تور نیول شوي او ولسمشر یې پر لاریون کوونکو د مخامخ ډزو امر کړی دی. د پخواني شوروي اتحاد د جمهوریتونو یو مهم هیواد قزاقستان چې له اوږدې مودې راهیسې د یو آرام هیواد په توګه پیژندل کېده اوس له سخت بد ناورین سره مخ دی. د مرکزي آسیا او د سیمې مهم هیواد قزاقستان کې د کړکېچونو زیاتېدل ناخواسته پر افغانستان او شاوخوا هیوادونو هم منفي اغېز کولی شي. د اسلامي امارت د بهرنیو چارو وزارت د لاریونو پیل کې د قزاقستان روان وضعیت ته اندېښنه ښودلې وه او اوس یې هم مني چې افغانستان یې له بدو پایلو خوندي نه پاتې کېږي. اسلامی امارات خو د پالیسی او موقف له مخې ځخه دی تلیواله او دا غواړي چې په ټولو هیوادونو کې آرامش وي او وضعیت تر کنټرول لاندې وي. تنش په هیڅ هیواد کې د هیڅ هیواد په ګټه نه ده، ولې منفي تحرکات یا هغه تنشات په هر هیواد کې رامنځته کیږي. طبعا نه یوازې افغانانو ته، بلکې په ټولو هغو شاوخوا سیمو ورته نږدې دي په منفي اثرات لري، عواقب نه لري. له سیاسي اغېزو پرته د افغانستان ډېری لومړني خوراکي توکي افغانستان ته له قزاقستان راځي چې د لاریون له پیل سره دغه هیواد ګمرکونه هم تړلي دي. مې ورځې نه چې د خلکو اعتراضات په قزاقستان کې راپورته شوي دي، له هغې ورځې نه د قزاقستان هیواد ټول ګمرکونه تړلي دي او هیڅ نوه واردات او صادرات د قزاقستان له هیواد نه کوم بل هیواد ته نه دي شوي. کدی قزاقستان ترانزیتي لارې تړل کیږي، نو دغه ترانزیتي لارې د افغانستان په اقتصاد او د افغانستان په بازار باندې مستقیم اثر کوي. یو شمېر روسي بنسټونو د تحلیلونو راپورونه وړاندې کړي چې د قزاقستان روان بدوزیت لامل د افغانستان روسي تحولات دي چې دغه ادعاوې اوس له بېلابېلو درسونو رد شوي دي. تحلیل کوونکي وایي د هیڅ ډول منطق نه مني چې له افغانستانه دې دغه کړکېچونه قزاقستان ته غځېدلي وي. او سره د دې چې په روسیه کې بعضې تحلیلګران او سیاسیون دا خبره کوي چې ګویا دغه کومه بې نظمي چې نن په قزاقستان کې حکم فرما ده، د دې سرچینه د افغانستان نه اخیستل کیږي او په تیره بیا د ګاونډیو اسلامي هیوادونو لکه ترکمنستان او ازبکستان او د قزاقستان نه دا حقیقت نه لري. دا هیڅ نه یوازې حقیقت نه لري، بلکې دا ډیره د منطق نه لري خبره هم ده. که څه هم دغه لرینو تر شا د لاس درلودلو او یا پر تاوتریخوالي د کنټرول نه درلودلو په تور د دغه هیواد د کورنیو استخباراتو مشر او یو شمېر نور لوړ پوړي چارواکي زندانیان شوي، خو تر اوسه دغه پاڅون کوم مشخص مشر معلوم نه دی. ځینې راپورونه دا هم دي چې دغه لرینو ملاتړ د لویدیځ لوري کیږي تر څو روسیه هلته بوخته شي او له اوکراین یې پام واوړي. فیض الله جلال د نظام تخریب او پر وړاندې د خلکو د پارونې په تور نیول شوی دی. اسلامي امارت وایي جلال د استخباراتو تر څیړنو لاندې دی او په دې تړاو به ترې پوښتنې کیږي. د فیض الله جلال نیول کېدو ته په ټولنیزو رسنیو کې بېلابېل غبرګونونه ښودل شوي. ځینې د امارت له دې اقدام سره موافق او ځینو بیا د جلال د خوشې کېدو غوښتنه کړې ده. په همدې حال کې کابل کې هم د ګوتو په شمیر ښځو لاریون کړی او د جلال د آزادولو غوښتنه کړې. د کابل پوهنتون استاد او سیاسي شونونکی فیض الله جلال د اسلامي امارت ځواکونو لخوا نیول شوی دی. نوموړی وروسته له هغې ونیول شو چې د هغه په نوم په یوه ټویټر پاڼه کې د افغانستان او پاکستان ترمنځ د ډیورن فرضي کرښې په تړاو پارونکي څرګندونې وشوې. جلال په خپله ټویټر پاڼه لیکلي چې د ډیورن کرښه چې د پښتنو د رهبرانو لوري په مقرر ډول لاسلیک شوې د افغانستان او پاکستان ترمنځ رسمي پوله ده او د نړۍ دغه پیژندل شوی پولی ته زموږ د هیواد خلک درناوی لري. اسلامي امارت وایي جلال د نظام پر ضد تخریب او پر وړاندې د خلکو د پارولو په جرم نیول شوی دی او دمګړی تر پښتنو لاندې دی. جلال پروسې کوم متاسب کس نیول شوی د نظام پر ضد تخریب په جرم سي خلک پارول نظام د تخریب په اړه باندې او په عین زمان کې
د حد کې حرمت د خلکو د عزت ته پایمالولو په جرم استخباراتو نیولې ده تر څو پوښتنې ځینې وسي. په ورته مهال د اسلامي امارت د رسنیو د مرکز مشر قاری یوسف احمدی ویلي فیض جلال او یا بل هر هغه څوک چې له اوسني نظام سره کینه خي خلک د یو بل پر وړاندې راپاروي او د شرعي او اسلامي نظام پر وړاندې ورته تلقین ورکوي هیڅ کله یې تحلیل کوونکی نشي بللی. او دا د استاد له نونه په ګټې اخیستنې سره د پردیو ګټو لپاره شوم او طرحه شوي افغانستان ضد پلانونه عملي کوي. زبیح الله مجاهد په خپل ټوټر پاڼې لیکلی دی چې د جلال په نوم یو متعصب انسان د خپل هغو خبرو د وضاحت لپاره نیول شوی چې په ټولنیزو رسنیو کې خلک د نظام پر ضد هڅول او د انسانانو له عزت سره یې لوبې کولې. په ورته مهال د افغانستان یو پخوانی ډیپلومات عزیز معارج لیکلی چې ملي خیانت او ملي جرم څه ته ویل کیږي؟ هیواد او خاوره پنجاب ته ډالۍ کوي، آیا گرفتار نشي؟ یو شمیر نورو بیا د فیض الله جلال د خوشي کېدو غوښتنه کړې او اسلامي امارت یې غوښتي چې جلال خوشي کړي. امروز ما به خاطر رها شدن استاد جلال جمع شدیم، چهار تیم هستیم. تا وقتی که استاد جلال رها نکنم ما هر روز برا پایمایی خود ادامه میدیم. په ورته مهال د فیض الله جلال د خوشی کېدو لپاره په کابل کې یو شمیر خزو لارین هم کړی او د جلال د آزادی دو شعارونه ورکول. ننګرهار کې د خالد بن ولید سرحدي لیوانه 150 تنه سرتیری فارغ شول. یاد سرتیری وای مسلکی زده کړې ورکړل شوې او د خپل خاورې او خلکو نه به په کلکه دفاع وکړي. پوځي مسولین د سرتیرو فراغت غونډه کې ډاډ ورکړه چې سرتیری په هر ډول وسلو سنبال دي او له خاورې نه به په کلکه ساتنه وکړي. مسولینو همداراز پر ګاونډیانو غږ کړی چې د پولو پر سر شخړې د خبرو له لارې حل کړي. دا 150 پولیسات ځواکونه تازه په ننګرهار کې د خالد بن ولید له سرحدي لیوانه لیبې نیمې میاشتې فکری او نظامي زده کړو وروسته فارغ شول. فارغ شوي سرتیري وایي مسلکي زده کړې ترلاسه کړي او له خپلو سرحدونو نه به په میړانه دفاع کوي. دوی همدارنګه وایي هیڅ چاته به اجازه ورنه کړي چې پر افغان خاوره تیری وکړي او سرغړوونکو ته به غاښ ماتوونکی ځواب ورکړي. مونږ الحمدلله د خپلو سرحداتو او د خپل ملت او دین نه به په پوره میړانه او شجاعت سره دفاع کوو او د خپل ولس زړونه به یخوه او ان شاء الله مونږ به د خپل ولس غشي یو کم خامچو دو ولې هماغسې بزغلو. تربیه راکړل شوی دی، هماغه تربیه سره خپل وطن څخه دفاع کوو. دغه عسکر چې تربیه شوي دغه د وطن او د اسلام لپاره تربیه لیدلې ښه ټایټه او دوی به د خپل خاورې د یو موټی خاورې نه هم دفاع کوي تر اوس وخت پرې درڅو کې دوی کې سا چلیږي او یو څاڅکی وینمې دوی به خپل خاورې نه دفاع کوي. د سرتیرو فراغت غونډې ته چې د ننګرهار والی او ګڼ شمېر پوځي مسولین هم ورغلي وو د 201 خالد بن ولید خلوردو قمندان سرتیرو ته ځینې سپارښتنې وکړې او زیاته کړه چې موږ د ګاونډیتوب ټولو اصولو ته ژمن یو او له ټولو سره ښې اړیکې غواړو، خو د ګاونډیتوب له اصولو د سرغړونې په صورت کې به همدا سرتیري د خپل خاورې او ولس نه د سر په بیه دفاع او ساتنه وکړي. مسولینو همدارنګه پر ګاونډیانو غږ وکړ چې افغانستان سره شخړې دي د خبرو له لارې حل کړي او پوځي انتخاب به ورته نه جبرانېدونکی زیان واړی. د یو خاورې د پولو ساتنه دا د اسلامي نظام دی، پرې واجب ده، فرض پرې ساتي وي. هغه هیوادونه چې موږ رسمي سرحد سره لرو که ورې چا تجاوزات کړیم موږ سره د مشکل حل کړي. هغه هیوادونه بېخي رسمي کرښه موږ سره نه لرو نه له هغو سره موږ بېخي کرښه ستنه هغه دومره موږ سره مشکلات د خبرو له لارې حل کړي. که نور افغانان سید الحمدلله دې غیرت او دې همت ټول دنیا ته معلومه ده. ارسو که موږ سره خپل مشکل دې خبرو لاره حل کې بوت به خیر وي. پوځي مسولین وایي تازه فارغ شوي سرتیری د هغه دریز راکسي سرحدي ځواک لومړي فارغین دي چې په نږدې راتلونکي کې به ټول تشکیل بشپړ شي. دوی وایي سرحدي ځواکونه ښه سنبال دي او هر ډله بله فراغت وروسته د هیواد سرحدي سیمو نه د ساتلو لپاره دندو ته لیږل کیږي او په خبره یې پوستې ورته لاله وړاندې چمتو شوي دي. منګا د 15 ورځو د دورې د لومړۍ دورې په هغه کې ترتیب او تنظیم کې یو نیم سل کسه مجاهدین د سرحدي لیوا
او د سرحداتو تحفظ لپاره په روحي او نظامی زده کړو سنبال کړي دي، تربیه کړي دي، فارغي او سندونه اخلي او د خپل خاورې دفاع تم چمتو کړي. پاکستان یا د بل داسې یو ملک چې زمونږ ته مشکلات پیدا کوي او زمونږ په فرضي کرخه باندې زمونږ د وطن بچی شهیدانې او دغه خاوره نامنه کوي، د هغوی په مقابل کې مونږ د خپل غازیان روزو او هغه ځایونه او سرحدونه به په خوندي کوو. د سرحدي ځواکونو لومړی یو نیم سل کسیزه ډله په داسې مهال له فکري او نظامي زده کړو فارغېږي چې په تیرو څو اونیو کې په ننګرهار او کونړ ولایتونو کې پاکستانی ځواکونو پر ډیورنډ فرضي کرښه د تاسیساتو جوړول او اغزن سیم تیرول هڅې وکړي چې د افغان ځواکونو له سخت غبرګون سره مخ شول او د کار اجازه یې ورنه کړه. مسؤولین وایي کابل کې د پاسپورت ریاست امنیتي ستونزې حل شوې او اوس د تخنیکي ستونزو په حل کار روان دی. د پاسپورت رئیس وایي امنیتي او تخنیکي ټیمونو کار پیل کړی تر څو شته تخنیکي ستونزې حل او د پاسپورت توزیع پیل کړي. علمګل حقانی ټینګار وکړ چې د پاسپورت غوښتونکي د ریاست ته مراجعه نه کوي او انلاین فرمونه دې ډک کړي. څه باندې 15 ورځې کېږي چې کابل کې د پاسپورت ریاست تړل شوی او د پاسپورټونو د توزیع لړۍ بیا نه پیل شوې. د ادرس دروازې د مراجعینو پر مخ د دسمبر میاشتې په 28 نیټه تړل شوې او عمده لامل یې امنیتي ستونزې دي. د پاسپورت ریاست مشر علمګل حقانی شمشاد ته وویل چې اوس مهال امنیتي ستونزې نشته او تخنیکي ټیمونه هڅه کوي چې شته تخنیکي ستونزې حل کړي. اوس چې کومه تخنیکي ستونزه ده د پاسپورت پر ریاست کې، هغه د آی ټی او د یوزرونو په شعبه کې ستونزه ده او مشکلات دي، نو د کورنیو چارو وزارت نه او د مخابراتو د وزارت نه تخنیکی انجینران راغلي دي د هغه په حل کولو باندې بوختي. نو چې کله د موږ دغه تخنیکی ستونزه حل شوه، تخنیکی مشکلات هم حل شو، ډیر زر به د پاسپورت ریاست بیرته په خپل فعالیت باندې شروع وکړي. علم ګل قانی همدار زو ویل چې په فزیکی او حضوري ډول د پاسپورت غوښتونکو اړیزو باندې احکام نه ورکوي او خلک د خپل اړیزه په آنلاین ډول ریاست ته وړاندې کړي. حقانی همدارستنګار وکړ چې له سفارش لیکونو دی ډاډه وشي او خلک دې په شفاف ډول پر لیکه پاسپورت لپاره غوښتن لیکونه ډکړي. د فورمه آنلاین هغه سایت هم خلاصيږي، نو د هغې لارې د داخله کوي او د پاسپورت ریاست ته دی مراجعه وکي. په ساده اریزو باندې دی هیڅ کوم مراجعه نه کوي او سفارش لیکونه دې نه راوړي. د سفارش لیکونو باندې هم چاته احکام نه ورکول کېږي. کابل کې د پاسپورت ریاست د تیر کال سپتمبر میاشتې پر 28 نیټه وروسته له هغې وتړل شو چې د یاد ریاست مخې ته داعش بریدګر غوښتل ځان مرګي برید وکړي، خو د طالبانو لخوا له منځه یوړل شو. مسؤولین وایي د پاسپورټونو د ویش پروسه یوازې په کابل کې درېدلې، خو په ډېری ولایتونو کې دا پروسه په عادي ډول روانه ده. طبي پیښو ته د چمتووالي وزارت وایي د هیواد په کچه 80% خلک بیړنیو مرستو ته اړتیا لري. دوی پر شتمنو او نړیوالو غږ کوي چې د خپل انساني همدردۍ له مخې د افغانانو لاسنیوی وکړي او مرستې وکړي. په ورته مهال یاد وزارت په کابل کې له 400 اړمنو کورنیو سره هم مرسته وکړه. په دغو مرستو کې خوراکي او ژمني توکي شامل وو او دا لړۍ به دوام کوي. طبي پیښو ته د چمتووالي وزارت د خپلو مرستو د ویش لړۍ له کابله پیل کړه چې ولایتونو ته به هم وغځیږي. یاد وزارت وایي دا لړۍ یې له کابل پیل کړه چې د کابل شمال زون په سیبا سویل لویدیځ او بیا د کابل ختیځ کې سروي کوي او پر اړمنو کورنیو به مرستې وویشي. دغه وزارت د یکشنبې په ورځ کابل کې پر 400 اړمنو کورنیو خوراکي توکي او ژمني وسایل وویشل. د کومکونو چې شروع شوې ده تقریبا و در زره کورانه یوتا تر اوسه پورې دا مواد تقسیم شوی دي او رسیدلې دي او دا نړۍ به لړۍ به ان شاء الله روانه وي. او د کابل نه دا مخ کې مویل چې کابل نه شروع وشو. په ورته وخت کې به وزه کورانه د اسلامي امارت لدی اقدام خوښ دي چې په سخت ژمي کې لاسنیوي وکړ. دوی وایي دا مرستې ورته تر یو بریده بسنه کوي او د دوامدار کېدو غوښتنه کوي. د امرس نمنګ ډیر خوشاله چې موږ سره دا غریبانان سره دوی دا کومک وکړ. د من خلک ډیر فقیر ډیر بې وزدا خلک دي. منګه اسلامي امارات نه ډیر خوشاله یو جهان من منګه تنه کو په دی باندې چې منګه سره دی خور غریب سره ډیر دوی کومه ګډی همکاري وکړه. راغله د من کورنیو قاتل د من زینیو قاتل یعنی من خلک ډیر په بد وضعیت کې دي. افغان سوداګر ل خپل نور او همسنګرو غواړي چې په دې سخت وضعیت کې د خپل خلکو ترڅنګ ودرېږي او لاسنیوي وکړي. تقاضا او خواهش ما میاس کې هموطنان عزیز ما د ایش او روز روزای سخت سره سپری میکنم. امیدوار هستیم که کمک رسانی خود هیچ وقت فراموش نکنند
با دایی وقت مدد رساندن بر از این مردم احتیاج و رنج دیده فکر میکنم که یک واجب دینی و اسلامی ما و شما است. طبی پیخو تا دا چمتوال وزارت وی کمی سیمی چی سروی کری او مرست پری و ویشی نو بیازلی هم ورسر مرست کوی او دغی لڑی تا دوام ور کوی. کندوز که شاوخوا 5000 کورنۍ سره په بیلابیلو برخو کې مرستې شوی او دا لړۍ لا هم روانه ده. هلته داسې کورنۍ هم شته چې په کراتو مرستې اغستې خو هغوی چې جنگ جګړو ځپلي او د ژوند ټوله شتمني ترې اخیستې تر اوسه ورسره مرسته نه ده شوې. د کندوز چاردرې ولسوالۍ کې یوه مور د 15 اولادونو سره په یوه کنډواله کې په داسې حال کې ژوند کوي چې د خوړو او خونې ګرمولو لپاره څه نه لري. کندوز په چاردرې ولسوالۍ کې د لسګونو خلکو کورونه د خاور سره اکسان شوی دي او دلته د کورنۍ ته ویوازې دا جونګړه ور پاتې ده. دا بی دروازې او بی کړکۍ کوټه او د جمی دا طاقت فرسا سړه هوا د دې کوټې دننه چې څوک اوسیږي یوه مور د 15 اولادو سره او نارینه هم د دې جګړو له امله سبي تکلیف پیدا کړي. د دې سره حال او احوال کوچی جمع په دوی څه ډول تیریږي زمنګ سره اوسې د 15 ماشومانو دغه مور چې د جمی په سړه هوا کې تری بچیان راتاو دي جګړو ټوله هستی او نیستی لمن زولې ده. خاوندې ورسته له هغه لیونې شو کله چې ودان کور په جګړو کې لمن زولاړ او تش کندوالې ور پاتې شوې. اوس په دې جونګړه کې جون کوي یو خونه ور پاتې ده. هغه هم دروازه او کړکۍ نه لري او پاس بام یې هم څسوبې کوي. د ژمي سړه هوا او مور ته ور پاتې 15 ماشومان له کومو ستونزو سره مخ دي. مور کوي کیسه داسې را سره شریکوي. مور ته به راته دا قصه وکړي چې په دې کوټه کې چې نه کړکۍ شته نه دروازه شته دی او نه داسې د سون دپاره توکي لري دا کور څه وخت داسې وران شوی مور دا قصه راته وکړه. ما له 4 کاله کې دا د امریکایانو په مګه د امریکایانو وخت چې څومره کور بمبار شو هغه څو ډېر کالونه یې څه کړي دا. نو خاوند څه کار کوي مورې؟ موږ راځتي دې اسا خراب شو جنګ یې اسا خراب په ځای کې هغه اوس موږ راځتي چې دا دې ته اوس هغه مستر هغه ورځې نشته د شپې مورې کې دوه ورځې مورې کې درې ورځې مورې کې کور کې نه یوځم موږ دوه نه خاص نه ستاسو دوه نه باغ نه ستاسو کور کې زی یو دا که خاص راوړې موږ ور ورکو د کار نه لري دروازه نه لري دا یو خو کوړ کې پراتې کوټه را باندې راځي او ساده سره نه ستاله هیڅ چي نه ستاله که چاره تر هغه دوه یو خو کنه نه ناست اوس کلام شومان مور کې مریضان شي دا مریضان شي ته تاسو پچور کې ما دا پیسې نه چې دا زبوسم دا وته واخلم او ستاده کور سرپرستی څوک کوي خاون خو اداره کوي ایت سرپرستی نه نستا دا مور کوي نه د چ جګړو زپلی وی چاردره ول سوالی چې شاوخوا لس کاله پکې د تیر نظام او اسلامی امارت سخت جګړې تیر شوی نږدې هر اوسیدونکو یې زیانمن کړی دی. قومي مشران وایي جګړو نوابۍ اخیستی او اوسې گدایي ته مجبور کړی دی. بس کور نه خراب سو خلک شهیدان سو در بدر سو خلک اواره سو ټول اره خواته تیت پارک شو بیا ته چالو کلی ته کله پاک اوارو کنډوالی دا ډی سی دا بمبار دا ټول تکه تکه کډو نه چاله ګر پکې و نه چا دروازې پکې و هیڅ شی پاتې نه و بس خراب خرابي و. اوس نو راغلی اوس موږ غواړو امارت اسلامي نه غواړو شراسي جوړی ګوري سره هم دوی ته خپل معلومات مونږ چاته ورسو مونږ چاته وژاړو نو مونږ دغه خوښ لرو له دغه اوسنی اسلامي امارت نه چې زمونږ غم دی خوري زمونږ پښتنه دیو کې زمونږ دغه کڼوالې دغه کورونا دغه ژوندۍ چې مونږ ته وس پاتې ده په دې حال پاتې ده زمونږ غم دی خوري د مونږ پښتنه دیو کې دغه د مونږ ته آباد کی سړی دغه ته در بدر او حق بسره د مال نه لاس ور کړی دی بچان نه لاس ور کړی دی شهیدان ور کړی کورونه وران سوي دی در په دغه خاور په سر اچره په کڼوالو کې باغ کې پراته دي هیڅوک نه درغلی چا پښتنه نه کړی چا په احساس نه کړی. کندوز کې د مسولینو له قوله په تیرو دریو میاشتو کې د بیلابیلو موسسو له لوري شاوخوا 5000 کورنۍ سره خوراکي او ژمنۍ مرستې شوي او دا لړۍ لا هم روانه ده. کومکونو خو یقینا ډیر سوي دي بار بار موږ صاحب ته خبره کړې ده نن دلته خلکو سره کومکونه سوي نو کېدای شي داسې یو نیم کور پاتې پاغمندې موسات نه په سروې کې نه راغلي یا موږ ته چا خبره نه رسولي. که چېرته موږ ته خبره راورسیږي په هغه وخت کې
موږ خپل همکاري هم ورسره کوو، هغه مربوطه مرجعو ته هم معرفي کوو. دغسې په چاردره کې یو کور و، نو هغه داسې سروې نه پاتې و. بیا په هغه وخت سره موږ مربوطه مرجعو ته وویلې، هغوی سره همکاري وکړه، د سوخ شی ورته برابر کړ، کور ناستې لپاره قالین او شیانه. نو موږ خپله هم ځان سره نظر کې نیولی، خپله به فوق العاده همکاري هم ورسره کوو. نو څومره همکار موسسې دي کومکو والا، نو هغو ته خبره کړې ده، دوی سره به کومکونه کوي. دغسې کورونه موږ ګورو، معلومات یې کوو، شناسایی کوو، وخت په وخت به دوی سره انشاءالله پوره همکاري کوي. والی وایي دلته یو شمېر کسان شته چې په حرفوي ډول یې څو واره مرستې اخیستي، خو زیاتوي د اسلامي امارت په راتګ سره هغه کسان پیژندل شوي او اوس حق حقدار ته سپارل کیږي. بعضې کومکونه کیږي، داسې خلک دي چې دا حرفوي غوندې دي، ترتیب هر څه هر وخت برابر کړی وي. داسې کوم مستحق کورونه دي، هغه موږ خپله پسې ګرځو، دا شناسایی کوو، نو خامخا به دوی سره همکاري کیږي. دا بالکل اطمینان ورکوو ټول ملت ته انشاءالله. کندوز کې دا یوه کورنۍ نه ده چې له مرستو نه ده برخمنه شوي. کندوزیان وایي دلته داسې کورنۍ شته چې شل واره یې مرستې اخیستي، خو برعکس هغوی چې اړمن دي تر اوسه هیڅ مرسته ورسره نه ده شوي، او دا مهال د عدالت غوښتنه کوي. د سرې میاشتې ټولنې په تیر کال کې تر 400,000 بېوازلو افغانانو بیړنۍ مرستې رسولې دي. مسؤلین وایي د کابل کمپونو کې ګڼ یوازې د مرستو ترلاسه کېدو لپاره پراته دي چې د رښتونو بېوازلو سروې هم ټاکنې کړې ده. د افغاني سرې میاشتې ټولنه وایي د مرستو لړۍ دوام لري، او هغو ولایتونو ته به هم مرستې ورسوي چې د بېوازلۍ کچه پکې لوړه ده. سرې میاشتې ټولنې د تیر زیږدیز کال هغه راپور خپور کړ چې پر بنسټ یې پلازمېنه او ولایتونو کې د بېوزله افغانانو لاسنیوی کړی. دغه ټولنه وایي په تیر یو کال کې تر 400,000 افغانانو لاسنیوی کړی، او د بېوزله کورنیو د لاسنیوي لړۍ لا دوام لري. د 2021 کال په لومړیو اوو میاشتو کې افغاني سرې میاشتې له 29,303 کورنیو سره مرسته کړې، چې په هره میاشت کې 4,198 کورنۍ راځي. خو په وروستیو 15 میاشتو کې چې کومه مرسته کړې ده، هغه یې له 15,619 کورنیو سره کړې، چې هر میاشت 1,103 کورنۍ کېږي، چې دا نږدې د تیرو اوو میاشتو په نسبت دوه برابره کېږي. دغه ټولنه په پلازمینه کابل کې د بې ځایه شویو د پنډغالو په تړاو وایي ګڼ شمېر کسان په دغو کمپونو کې د بیا ځلې مرستو اخیستو لپاره اوسیږي. دوی وایي کابل کې هم د مرستو لړۍ روانه ده، خو دغو کسانو پیژندنې کار سخت کړی چې مستحق نه دي او د اړمنو په پنډغالو کې ځای پر ځای شوي. د کابل په ریاست کې د مرستو ویش روان دی، خو په دوی کې اکثریت داسې وګړي شته چې هغوی تقریبا دغه یو کسبي حرکت کوي چې دوی بار بار مرستې غواړي. افغاني سرې میاشت له دې عاجزه ده. افغاني سرې میاشتې ټولنې په خپل راپور کې دغو ناروغانو لیست هم اعلان کړ چې بېوزله وو، او دوی ورته په بهرنیو هیوادونو کې د درملنې زمینه برابره کړي. مسؤلین وایي پاکستان هیواد ته هم سفرونه درلودل، او د افغان بېوزله ناروغانو درملنې لپاره یې د هغه هیواد له خیریه بنسټونو سره خبرې روانې دي. دوی په کور دننه ګڼ شمېر روغتیایي مرکزونه رامنځته کړي چې د بېوزله ناروغانو درملنه کې مؤثر بللي. د امر بالمعروف او نهی عن المنکر وزارت د کابل ښار ځینو برخو کې بینرونه لګولي او د حجاب توصیه پکې شوې ده. په دې سټیکرونو کې د ښځو لپاره دوه ډوله تصویرونه رسم شوي، او غوښتنه شوې چې ښځې دې له کوره بهر بورخه یا تور حجاب مراد کړي. د امر بالمعروف وزارت د دې اقدام په تړاو د کابل ښاریانو نظرونه ویشلي دي. مسؤلین بیا وایي یاد بینرونه یې د توصیې په توګه لګولي، او هیڅوک حق نه لري چې له زور کار واخلي. د کابل ښار په یو شمېر سیمو کې امر بالمعروف د ښځو د حجاب لپاره سټیکرونه لګېدلي تر څو ټولې ښځې په اسلامي حجاب کې ځان پټ کړي. په دې سټیکرونو کې دوه ډوله تصویرونه لګېدلي چې د بورقي یا چادري او تور حجاب توصیه پکې شوې ده. عام ښاریان د امر بالمعروف د دې اقدام په تړاو ډول ډول نظرونه لري. تغییرات آمده و بعضې محدودیت های وضع شده، ولی ما تا جایی که 20 سال است میبینیم همیشه بانوهایی که در کابل زندگی میکنن چی در ولایت همیشه با حجاب بودن، با ستر بودن. جز یک ایده که
اونا به ستر بودن، البته او نمایندگی از همه بانوان مسلمان افغانستان نمی کنند. یوش میکسان بیا د امر بالمعروف لدی اقدام خوختی او زیاتوی چی لدی سره به خزی حجاب مراعات کړي. عالم که امارات اسلامی و محمد از مثلا دلیل شمنیمی است که از خاطر اینمی مثلا سیاست ما ناموس ما با حجاب باشه، چون کشور اسلامی هستیم نمیشه که از دیگه جای آوریم ما گشت گذار ما لباس ما روی ما هر چیز مثلا از اون خاطر ما که از کشور اسلامی هستیم حجاب مراعات کنیم. مثلا خیلی خوب است هر فامیل هر سیاست که از خانم بره باید با حجاب بره. د امر بالمعروف وزارت بیامنی چې دغه سټیکرونه د دوی له خوا لګول شوي او د ښځو د حجاب لپاره تشویقي بڼه او یوازې توصیه ده. کابل ښار کې ځینې بینرونه لګېدلي دي او هغه د امر بالمعروف او نهي منکر وزارت له لوري شوي دي، خو دا یوه تشویقي بڼه لري تر څو زموږ خویندې تشویق شي د حجاب ته. او په دغو بینرونو کې دوه ډوله انځورونه ورکړل شوي چې یو د چادری ده او یو د دغه عربي حجاب چې ګولي دا تور حجاب، او دا دواړه ځکه ورکړل شوي دي چې زموږ په ټولنه کې همدغه حجاب کارول کېږي. د دې وزارت مسؤلین وایي چې دوی خلکو ته یوازې توصیه کوي او هیڅوک نشي کولی چې له زوره کار واخلي. چارواکي وایي د تیر شل کلنې جګړې قربانیانو ته پاملرنه یې لومړیتوب دی. د پکتیکا ولایت ځایي چارواکي وایي افغانستان کې د تیرو دوه لسیزو جګړو له امله معلول شویو کسانو او د شهیدانو کورنیو ته پاملرنه د دوی له لومړیتوبونو څخه دي. چارواکو دا خبرې پکتیکا کې د یوې موسسې له لورې له 400 معلولو کسانو، یتیمانو او د شهیدانو له کورنیو سره د خوراکي او نغدي مرستو پر مهال وکړي. دوی له تیرو شلو کلونو راهیسې د یو بل پر وړاندې جګړه کې د وژل شوو د کورنۍ غړي دي چې دواړه اوس لاسنیوي ته اړتیا لري. په جګړه کې د معلول او یتیم شوو کورنۍ غړي دلته د یو مرستندویه بنسټ له لورې ویشل کیدونکو مرستو ته کتار ولاړ دي. نوره دغه غوښتنه غواړو چې دوی دغه مرستې را جلب کړي له نورو ممالکو چې له نورو موسساتو چې او له موږ سره کومک وکوي او مرستې وکوي، ځکه چې دغه خو افغانستان خو ډېر ځپلی ده، ډېر در بدره ده، مقصد اقتصاد ډېر په ټیټ حالاتو کې ده. افغانستان ځپلی هېواد ده، ټوک ټوک ته ورته شه کې خلک دي کې خاوره ده ټولو ځپلی. الله پاک ته وکړي چې دا ټول اسلامي دولتونه که کوپار دي زموږ سره نیکي وکړي. په پکتیکا کې د اسلامي امارت چارواکي پر ټولو یو ډول د مرستو ویش خپل مسؤلیت بولي. دوی اړمنو کسانو ته د مرستو رسولو په برخه کې د مرستندویه بنسټونو پر همکارۍ ټینګار کوي. او له ټولو موسساتو نه غوښتنه کوو چې په افغانستان کې په لکونو انسانان په شهادت رسیدلي او په لکونو کورنۍ هغه یتیمان لري او کونډې لري او ډیر مشکلات او زحمتونه یې تیر کړي دي او ډیر په مشکلاتو کې دي، نو غواړو له ټولو موسساتونه هغه کورنۍ چې هغه شهیدان ورکړي دي او یتیمان لري کونډې لري له هغوی سره په پوره معنا باندې په هر قسم همکاری باندې باید ونازول شي او هغوی ته همکاري راوړل شي. په دې موادو کې بسکوټ پکې دي او په دې کې چاکلیټ دي او په دې کې بل دغلې کمپلې دي او بل دا جه د 2000 افغانۍ دا هر کورنۍ ته موږ ورکوو. د نظام له بدلېدو سره ګڼ شمېر خلکو کار له لاسه ورکړی، نړیوالې مرستې راکمې او د افغانستان شتمنۍ کنګل شوي چې له امله خلک له ګڼو اقتصادي ستونزو سره مخامخ شوي دي. غوښتنه داره چې شتمن خلک او نور اړوند بنسټونه دي له اړمنو کسانو سره مرستې وکړي. هرات کې د 200 الفاروق له اردو ځواکونو ښار کې مانورې ترسره کړي او ښاریانو ته د امنیت ډاډ ورکړي. دغه نظامي مانور د 200 الفاروق له اردو څخه پیل او د هرات والی تر دفترې دوام وکړ. نظامي مانور کې شاوخوا 1500 امنیتي سرتیرو برخه اخیستي او ډول ډول پوځي وسایتي د ښار په واټونو وګرځول. دغه نظامي مانور کې شاوخوا 1500 سرتیرو چې په مختلفو وسلو سنبال دي، په اصولو مختلفو ټانکونو او موټرونو کې د 200 الفاروق له اردو څخه حرکت وکړ او د هرات والی تر دفتره ولاړل. د الفاروق له اردو چارواکي وایي د دې مانور څخه موخه دا ده تر څو ولس ته ډاډ ورکړي چې اسلامي امارت ځواکونه د امنیت نیولو په اړه پوره چمتووالی لري. هدف اساسي ما اطمینان ملت ماست که ملت ما مطمئن بشوه که ما از خود الحمدلله نیروهای قوی داریم، نیروهای فهمیده داریم، نیروهای با کمال داریم. تمام تانگا را خود شاگردا آورده و خود شاگردا میبره.
هغه ټینګار کوي چې له دوی سره وسن د پخوانی نظام نظامی کسان مختلفو برخو کې په کار مصروف دي، او که نور کسان هم ورسره د یوځای کېدو لپاره مراجعه وکړي نو غیږ یې ورته خلاصه ده. د اسلامي امارات چارواکي وایي د 200 عمر فاروق قل اردو کې شته سرتیرو ته د وسلو او نور نظامی تاکتیکونو په اړه زده کړې ورکول شوي، او کولای شي د اړتیا په صورت کې د خپلې خاورې او ولس څخه دفاع وکړي. از خارج هم شاید دخیل باشن، یک کس دست کسا را فرماندهی میکنن که اونها در این کن یا در اون کن یک کار میکنن، لیکن در انتخابات رسدها نشان میتن تا ملت ما را مشوش بزنن. اما ما در ملت اطمینان میتیم که انشاءالله امارت اسلامی از لحاظ استخبارات و از لحاظ هر نوع حکومت نظامی جوابگوی هر نوع جامعه هست. مسئولین وایي ځینې کړي چې ښایي له بهره یې ملاتړ کېږي، غواړي د خلکو امنیت ګډوډ کړي، خو ټینګار کوي ځواکونه د هر ډول لاسوهنو او ناامنیو مخنیوي لپاره چمتو دي. پوره اطمینان دی چې موږ به د ټول امت مسلمه موږ به داسې حفاظت کوو لکه خپل د ځان حفاظت چې کوو، د ټول امت مسلمه ته موږ دغه اطمینان ورکوو چې ټول موږ شپه او ورځ انشاءالله تعالی د دوی په خدمت کې مصروف یو، او د دوی په خدمت کې موږ کار کوو ان شاء الله تعالی. کده غلوی کده بل مشکل وی کده بل مشکل وی د 200 مل فاروق قل اردو مسولین د غراس ټینګار کوي چې یو شمیر خراب شو نظامی وسایل باندې کار کړي او بیرته رغول دي. مسولین وای کچیر د تیر نظام جنگیز واکون هم د دوی لیکو کې د دندې اجرا کول لپاره مراجعه وکړي نو په خلاص تند یې قبلوي. شرف الدین کاکړ، شمشاد نیوز، هرات. مسولین وای د مسانک د پروژې د چارو پیل لپاره د چینایي شرکت سره بحثونه شوي دي. اسلامي امارت زیاتوي د تخنیکي موارد له بشپړېدو وروسته به د مسانک کان د استخراج چارې پیل شي. اقتصادي شنونکي وای د مسانک د پروژې د پیل سره د هیواد اقتصاد په پخو ودرېږي او ګڼ خلک به په دندو بوخت شي. اسلامي امارات وایي د مسانک پروژې د چارو بیا پیل پر سر یې چینایي شرکت سره خبرې شوې او مثبتې پایلې ورکړې. مسؤولین وایي چینایي شرکت سره د دغې پروژې د تخنیکي چارو پر سر بحثونه بشپړ شوي او په نږدې راتلونکي کې به یې چارې پیل شي. له چینی شرکتونو سره په دې اړه باندې بحثونه ترسره شوي دي او ډېر پرمختګ په دې اړه شوی ده. سکلاغت تخنیکی موارد پوره سي هلمندي ستاسې د مسانک پروژې هم پیل شي. اقتصاد پوهان دغه پروژه د افغانستان اقتصادي ځان بسنې لپاره مهمه بولي او په باور اوس د پخوا په پرتله د پانګونې لپاره ښه زمینه برابره شوې ده. یو غټه ستونزه چې په تیر حکومت کې او یا تیر حکومتو کې وه د امنیت د نه موجودیت ستونزه وه، چې تر ډېره حده هغه اوس امنیت شته. او دویمه ستونزه دا وله چې یو صحیح میکانیزم نه ورته، نو خدای دې وکړي چې اسلامي امارات مسولین یو ښه میکانیزم ورته جوړ کړی سي یا ورته جوړ کړی چې تر هغه کولای سو دې چارې ته عملي بڼه ورکو او د مسانک استخراج شروع سي. د مسانک د معدن پروژه چې په لوګر ولایت کې موقعیت لري چې د نړۍ د مسو دوهم کان دی، د افغانستان مهمه عایداتي سرچینه بلل کیږي. د دغه پروژې قرارداد په 1991 کال کې له چینایي کمپنۍ سره شوی، خو یادې کمپنۍ د جګړو او امنیتي ستونزو له کبله د کان کیندنې چارې درولې وي. هلمند کې د ماهیانو روزنې 360 فارمونه جوړ شوي چې هر کال په اوسط ډول 1350 ټنه کبان ته ترلاسه کیږي. فارم لرونکي وایي د کبانو دغې روزنې له بهرنیو هیوادونو څخه د ماهیانو د راوړلو اړتیا کمه کړې ده. هلمند کې د دغو فارم لرونکو په خبره له نورو ولایتونو هم خلک د کبانو خوړلو د میلې لپاره دلته راځي. دا د هلمند په مرکز لښکرګاه کې د کبانو د روزنې فارم دی. دلته لومړی د کبانو بچی راوړل کیږي او ترڅو میاشتنی روزنې وروسته د دې جوګه کیږي چې د فارم مسولې د غوښې پلورلو لپاره بازار ته وړاندې کړي. هلمند ولایت کې د کبانو د روزنې د فارمونو شمیر 360 ته رسیږي چې هر کال په اوسط ډول 1350 ټنه کبان تولیدوي. فارم لرونکي وایي د کبانو دغه تولید له بهرنیو هیوادونو څخه د ماهیانو د راوړلو اړتیا کمه کړې ده. موږ تقریبا 6 کال چې پر موږ باندې د خارج بادرونه بند سول، ما هیڅ تشویش هم نه دی کړی، یعنی خپل مایان موږ درلودل. د مایانو کاروبار شکر الحمدلله اوس خو د بخوا پر طلب باندې ورځ تر بلې زیاتیږي. هم موږ د پاره آسان چا ده چې پاکستانی مایان کمیږي، هم د خلکو د پاره یو شی دی چې اوس خلک به اخته دي، بس یو گزاره کوي. ورور هلمند کې دغه فارم لرونکو په خبره
له نورو ولایتونو هم خلک د کبانو خړلو د میله لپاره دل ترازی مریان که شما یان دی ماشی دې زاینو کتی دی د غریشو کنده اسی کی بده په خوالی کې خبره ده په خېدو کې دی مخته دې د نورو خلکو موږ د خپل ولایت ورو د غسړې دی مایان چا نوړي دی بیا موږ د غوزون خطه سول دي چې مثال بیا ته دی روزي بیا موږ سر دغه والا ولسوالي خلک راځي بیا غ په پرې کې مساتی بیا موږ تراوړي بیا موږ د تورور توزیع کو سره د دغه ولایت د مسولینو په خبره د کبانو د پارمونه پر شپږ سو جی بزمکه جوړ شوی چې دغه وایي ترڅنګ ګڼ شمیر کسانو ته کاری زمينه هم پیدا کړې ده. دا هم څو نور لاند خبرونه. د بلخ چربولک ولسوالۍ کې د ترافیکی پیښې لامل شپږ کسان مړ شوي او څوارلس نور ټپیان دي. د ترافیکی پیښه تېره ورځ شوې ده. د بلخ او زوی روغتون مشر ویلي پیښه کې د دوه ماشومانو او د دوه ښځو په ګډون شپږ کسان مړ شوي او شپاړس تنه چې ښځې او ماشومان هم پکې شامل دي ټپیان شوي دي. د ټپیانو روغتیایي وضعیت د ډاډ وړ ښودل شوی. افغانستان سره بشر دوستانه مرستو ته دوام ورکوو او لا هم د امریکا متحده ایالات د افغانستان تر ټولو ستر مرستندوی هیواد دی. د امریکا بهرنی چارو وزیر انټونی بلینکن په یو پیغام کې ویلي له تیرو شلو کلونو لومړی ځل دی چې امریکایي سرتیری د وژل کېدو لپاره افغانستان ته نه لیږل کیږي. بلینکن دا د امریکا حکومت ستره لاسته راوړنه بللې چې په خبري عسکر یې د افغانستان په ځای د نوي کال جشن په امریکا کې نمانځي. د امریکا بهرنی چارو وزیر دا هم ویلي دوی بریالي شول چې د ناتو شل کلن ماموریت پای ته ورسوي. هغه د تخلي ماموریت یادونه هم کړي چې په خبره یې زرګونه له خطر سره مخ افغانان یې وستل. د اسلامي امارت مشر شیخ هیبت الله خونزاده فراه ولایت ته تللی دی. د اسلامي امارت مرستیال وایان انعام الله سمنګانی ویلي شیخ هیبت الله خونزاده تیر ورځ ناوخته فراه ولایت ته سفر درلود او هلته د فراه لسیمیزو چارواکو دینی عالمانو سره کتلی دي. د دغه خبر ویډیو یا هم کوم عکس له رسنیو سره نه دی شریک شوی. هم خلک بیا د اسلامي امارت د مشر لیدو ته لیواله دي خو سرله دي بیا هم تر اوسه د اسلامي امارت مشر د خلکو لیدو ته نه دی حاضر شوی. د کابل جلال آباد لوی لار دمګړې د ترافیکو پر مخ تړل شوې ده. د دغه لوی لارې په اوږدو کې سیلاب راوته او یو زیبل بیا غر خوېدل دي. تر اوسه د مرجوب په معلومات نه دي کړی شوی خو لار د ترافیکو پر مخ بند ده. اړوند ادارو تر اوسه د لارو د خلاصون په اړه رسنیو ته معلومات نه دي ورکړي. کابل جلال آباد لوی لار د ورښتونو پر مهال له خونړې ولاروي. ترکمنستان د افغانستان امنیتي وضعیت په اړه ډاډ خوده او د لا زیات ټینګښت هیله یې کړې ده. د ترکمنستان بهرنی چارو وزارت سیاسي مرستیال وفا حاجی اف له خپل افغان سیال شیر محمد عباس ثانیدی سره لیدنه کې د دوړخیزو سوداګریزو ترانزیتي اړیکو پر پراختیا خبرې کړې دي او ټینګار یې کړی چې د دوړلورو سوداګرو ته به اړین اسانتیاوي برابرېږي. په دې لیدنه کې همداراز پر مشترکو پروژو او نورو اړوندو مسایلو هم خبرې شوې دي. ترکمن پلاوی تیر ورځ د نوي حکومت له نورو چارواکو سره هم کتلي وو او په لیدنه کې تر ډیره د ټاپي پروژې په اړه خبرې شوې دي. او اوس هم د سپورت لډګر د کرکټ ملي او نلس کالو څخه کم عمره کرکټ لوبډلې راتلونکو سیالیو ته په تمریناتو بوختی دي. د کرکټ ملي لوبډله چې څو ورځې وروسته په قطر هیواد کې د هالند کرکټ ملي لوبډلې پر وړاندې د درې ورځنیو لوبو پیل کوي تمرینات پیل کړي. ملي لوبډله د قطر هیواد د کرکټ نړیوال لوبغالي کې تمرینات کوي چې لومړی رسمي لوبه به د هالند لوبډلې پر وړاندې د رواني میاشتې په 28مه نیټه ترسره کړي. له دې سره هم مهاله د 19 کالو څخه کم عمره لوبډلې هم د کرکټ نړیوال جام لپاره خپل تمرینات پیل کړي. د 19 کالو څخه کم عمره لوبډله د یاد جام په دریم ګروپ کې قرار لري چې لومړی لوبه به د رواني میاشتې په 14مه نیټه د زمبابوي 19 کالو څخه کم عمره لوبډلې پر وړاندې ترسره کړي. د استرالیا او انګلستان کرکټ ملي لوبډلو ترمنځ څلورمه ټیسټ لوبه مساوي پای ته ورسیده. د ایشیز تاریخي لوبه په څلورمه لوبه کې استرالیا لوبډلې لومړی پړی کې د اته لوبغاړو په سوځېدو 1418 منډې وکړې. په دویمه پړی کې بیا د شپږو لوبغاړو په سوځېدو 215 منډې وکړې. بلخوا بیا انګلستان لوبډلې په لومړی پړی کې د ټولو لوبغاړو په سوځېدو یوازې 294 منډې وکړې خو په دویمه پړی کې 383 منډو هدف پوره کولو کې بریالۍ نشوه. د یادې لوبې غوره لوبغاړی د استرالیا کرکټ ملي لوبډلې پایلیز لوبغاړی عثمان خواجه ونومول شو چې په دواړو پړیو کې سلیزي ووهلې. لومړی درې لوبو کې آسترالیا لوبډلې بریا خپله کړې وه چې لوبلړۍ هم خپله کړې. د دواړو لوبډلو ترمنځ پنځمه ټیسټ لوبه د رواني میاشتې په 14مه نیټه ترسره کیږي. په دې سره مو دا خبرې ټولګه پای ته رسیږي. له تاسو خپل همکارانو مننه کوم.